خپل وطن جوړو لنړی سره سیال خپل وطن جوړو لنړی سره سیال نور 500 بوته گل مرسل که از سوی شمار تاجران ملی تهیه گردیده بود در مسیر سرک ده افغانان تا چهارراهی دهن باغ غرس گردید. مولوی شبیر احمد صابر رئیس ناحیه دوم گفت که از گلهای غرس شده حفظ و مراقبت دوامدار صورت میگیرد. لازم است که شهروندان نیز در حفظ و نگهداشت گلها توجه نمایند. و ای افزود که در پارک دهن نل باغ بالا، پل آبچکان و سایر نقاط ناحیه دوم نهالها و گلهای مختلف النوع غرس و مراقبت می شود. ما میخوایم که از اینجا تقریبا از ده افغانان تا دهن باغ 500 تا گل مرسل توسط تجارای کشور عزیز ما خریداری شده و اینا را انشالله تا اونجا نشانی میکنیم بخیر. مولوی عبدالوکیل متوکل رئیس سرسبزی شاروالی کابل از غرس هزارها بوته گل مرسل و زینتی و نهالهای مختلف النوع در مربوطات ناحیه دوم خبر داده گفت که ناحیه دوم یکی از نواحی مرکزی بوده. برای توسعه و گسترش ساحات سبز این ناحیه بیشتر توجه خواهد شد. در ریاست سرسبزی او د دوم ناحیه لخوانه ان شاء الله چې په هفته کې به دا ټول ګلدان سرسبز سي او د ګلونو باندې به وپوښل سي. د دې علاقې له کورونو نه د دوکانونو نه او د ښاریانو نه مغوښتنه ده چې د دې په حفاظت او مراقبت کې موږ سره مرسته او مدد وکړي. در این فصل برای شکوفایی و سرسبزی شهر کابل از سوی ریاست سرسبزی شاروالی کابل بیش از 600,000 نهال و گل غرس و مراقبت می شود و افزود که عموم شهروندان در مقابل حولی دکان و ملکیت خویش نهال بشانند و از آن مراقبت و حفاظت نمایند. والوطن جوړو لنړی سره سیال خپل وطن جوړو لنړی سره سیال نور سمسور به کړو